قدرمندو کتونکو نن مو د کورمې یو نوې ځای ته راغلی وو چې دینه مخکې مو دې ځای ته نه وو راغلی. دا دته ویلی شي چې مرغون تانګه مرغون ته ډېر خلک رسي، هغه کومه ځای کې چې اوبه بهېږي تانګه ده، هغې ته ډېر خلک رسي. خو چې کله په دا تانګې منتې پوسه پله یوه لیاره ده، هغه مخکې جوړه نه وه، اوس جوړه شوې ده. په هغه منتې مو مخ ته راغلی وو، ډېر زیات مخ ته راغلی وو. دا یو داسې نوه ځای ده چې په حقیقت کې لکه کورمې کې مو ډېر وګرځېدلو، خو دینه حسین ځای مو یو بل نه لیدله. ویلي چې دې دې کې اوبه بوټي ونې داسې ځایونه هم ورکې شتوي چې روغ غره کې مکمل ونې تو ته به هغه د غره لکه واښه به په نظیر نه رسي. دوره غوټې غوټې ونې دي، ځنګلې دي ورکې. نو دې حوالې سره جمیل خان به تاسو ته څه وایي؟ جمیل صاحب، تاسو څه وایي د نوې ځای ته راغلي وو؟ د نوې ځای حوالې سره اورې ایمو کتونکو ته وایه چې دا د کوم ځای کې ده او د څه روح پرې ښکلی وکي. موږ مرغون ته مرغون تنګي ته راځو. مرغون تنګه یې لوندې ده، دا دا یې لکه مرغون تنګي باندې چې بره راوخېږي مرغون دره وتې آئي څه پوس جوګي سیټ ته ځي یا پوس مرغون کنډاو باندې چې راوړي بار اخ سیټ جوګي سیټ ته مسوزه علاقې ته. نو وکی ډېره ښایسته علاقه یا او ډېره زیاته مې انجوای کړله او ډېره ښایسته وه. وکی څوکاچ رچای چکر ته وړوکه ګوډه را تلل شي، موږ سره خپل وړوکه ټیټ ګوډي دي، په ټیټ ګوډو باندې راغللو. بره سار ته خو مو ونه ختلو، چونکې ټایم لږ و، جګ سار ته ونه ختلو. زما خپله توسته د یو رګزای جنسۍ علاقه خیلې وایي، زه رګزای جنسۍ کوم طرف ته، خو انتہائی ښایسته علاقه ده او پیکنیک سپورٹس اور کی ډیر دی. تاسو فیملی سره راتلل شي، داستا خوشمونه راوستل شي، روډا زبردست او ډیر روډ باندې کور شوه ده. څه لک لک جوړ ده، خو بیا ګوډه ورکې ښه زبردست ګوډه رسي. نو انتہائی ښکلی علاقه ده، ډیره سړه علاقه ده او ډیر ښکلی علاقه ده. تاسو چې کچا کرته کور مې ته رچی، نو دا ډیره زبردست علاقه په دې مرغون ته چرو شي. مرغون کنډاو باندې به بره راوړی، دا مرغون مرغون دره وتې آئی. دا انتہائی ښکلی علاقه. نو تو چوګاره چې ټور دی پاره عید نه پاس، خو ټور دی پاره چکر دی پاره، خو به خلک تاسو خو به ګرځئ، ټول به ګرځئ. نو زه تاسو ته دا ځای سجیسټ کوم، انشاءالله تاسو به ډېر زیات انجوائے کوئ. او دیدی کې د کمول خبره دا ده چې لکه مرغون کوم تانګه دغه ډېر سپیس ډېر وړوکی، هلته به خلک روغلو ډېر برش پش وو. دیدی کې لکه ډېر غټ سپیس ته تاسو سره آر سړی سره، مطلب ته کوم ځای کې ودرېدل غواړي، کومه ځای کې که تاسو سره فیملی وي داسې ځایونه ورکشتوي چې تاسو سره فیملی وي نه څه ټینشن نشته. یا تا دې کې ښه پردې کې تاسو هلته مطلب ښکلې ښکلې نظرې کولی شئ. او روډ هم بالکل ټیک ټاک روډ ده، وړوکه ویټس مو سره مو وړو ویټس کې. مرغون هم تقریبا داسې 45 منټ مزال مخته مو نور هم وګړلو او ډېر ښکلی ځای ده. او تاسو ته خپله روشه په خپله منتې بې وکسه، خو لکه مو اندای یو چې که دا خلک یو ځل دې ټورسټ دلته شروع شي، نو حکومت به هم دې طرف ته باید توجه شي. حکومت کارونه تقریبا شروع کړي دي، ویلي یې د څه کمیونیکیشن دپاره ټور لګېږي نه د جیز موبایلنګ ته که د هر چی شي هغه ټور هم به لګېږي انشاءالله. جس کې دینه لو روډ د پخېږي، خو ډېر ښکلی علاقه ده. بله خبره تاسو مو لوس کې پیاله ګورئ، چای مای دي ځي کې چای مای نه ملېږي، چای به ځوان سره خپل راوړی، خوراک سامان به ځوان سره خپل راوړی، خوراکونه به ځوان سره پخپل راوړی. نور فیسیلیټیز نشته، خو لکه تاسو ته نیچر څه تاسو ګورئ که نه نیچر کې څه تاسو چی شي انجوای کوئ، هر څه دلته شته. بالکل. او دا کسی څټ پلا موټر سایکل روان ده، لکه د موټر سایکل هم تلال شي، ته کوم ځای کې موټر سایکل تلال شي نو پوه شئ چې هغه روډ ښه ده، تاسو تلال شئ، مزې اخیستلی شئ.